ته ګرځېدی شي په دې شپه وګرځه منډه کړې. واو اوس راشه دلته نشابه امې دې په لاسه سمېلنه. واو دواړه پې بیا راپاسه کوه که نه داسې داسې ځای کړه بیا دواړه پې راپاسه کړه داسې داسې منډه کړه داسې کړه بیا پې دواړه پاسه کړه شابه بله اوچته کړه اوچته کړه اوچته کړه اوچته کړه شابه ډېر سیولالا چل. واو سم داسې داسې بالکل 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 زه د خپل سنت کور سره کاوه شابه نړۍ ښه ټیک شو.